قران باندې نو په قسم هیږي ما ویل دبل ډوله ته څنګه بسنه مخیږي او زمون گاون کستا پنوم یو جینی وسیږي زمون گاون کستا پنوم یو جینی وسیږي څوک چې आवाज ورته کوي زمانه د مخیږي زمون گاون کستا پنوم یو جینی وسیږي څوک چې आवाज ورته کوي زمانه د مخیږي او ټولی دنیا ته یو معلوم در پسې وجړیدم ټولی دنیا ته یو معلوم در پسې وجړیدم بلا مودل کما شوم در پسې وجړیدم ترانه هیر وی راته نه یادې دی یار خونن ترانه هیر وی راته نه یادې دی یار خونن چاره تا واغست استانوم در پسې وجړیدم او سو شیرونو نور چې ما ورته ډیر کلمې د مینې ویلې خو ما ورته ډیر کلمې د مینې ویلې خو هغه کافر لا پزان کې ایمان نه راولي او لیونی وس می در نزله داسې صبریږي ښکاری لیونی وس می در نزله داسې صبریږي ښکاری تصویر دی اوخ کې وس زما په گریوان نه راولي او دا خو آباد مونږ چې ویني د یو بل تو یو دا خو آباد مونږ چې ویني د یو بل تو یو شکر او باسي خدای د کانو باران نه راولي دا خو و آباد مونږ چې ویني د یو بل تو یو شکر او باسي خدای د کانو باران نه راولي او حسین خال زما استاد مین کور وای حسین خال زما استاد مین کور وای مړی ګدر ته سو کوړ ما شومان نه راولي حسین خال زما استاد مین کور وای مړی ګدر ته سو کوړ ما شومان نه راولي او شاعره چرته پختون قام ور پکې خوم یاد وا شاعره چرته پختون قام ور پکې خوم یاد وا په هر غزل کې سوک سړی جانا نه راولي شاعره چرته پختون قام ور پکې خوم یاد وا په هر غزل کې څوک سړی جانان نه راولي او تات سی وو بخار چوینی پکټ کې نه غنی کې نه وس بخار چوینی پکټ کې نه غنی کې نه وس خاغه پزان وس د دروغ پیریان نه راولي ډیر زیات مننه قومي غربت سپیره په مخ باندې دا غونه کوي او بل می یاران سبازاري غوندې خوونه کوي او طبيب توای د ماینو خار ته حسې مزه د ماتو زړونو مرمت خایستونه کوي طبيب توای د ماینو خار ته حسې مزه د ماتو زړونو مرمت خایستونه کوي او ستا سبا نه راځي به لوزه د روغ جن یاره ستا لیونی به انتظار نور سو کلونه کوي خکولی د خپلې سي ژوند چې یو انسان در کړې د یو خندا قیمتې سبلا ارزان در کړې هلک مکه و قلار شدی کې ګټه نشته دی یارانو مارانو ټول عمر تاوان در کړې او دا څنګه چې تا ته چا ستایلې یم داسې نه یم زار دشم تا ته چا غلط غوندې بیان در کړې مننه دا څنګه چې تا ته چا ستایلې یم داسې نه یم زار دشم تا ته چا غلط غوندې بیان در کړې او پختونه تاله خو په لاسو کې کتاب پکارو پختونه تاله چا په لاسو کې گریوان در کړې پختونه تاله خو په لاسو کې کتاب پکارو پختونه تاله چا په لاسو کې گریوان در کړې او ته د پختو ترجمانې ل پیدا کړې خدای بابک تاله خدای د غر په شان ایمان در کړې مینه ته د پختو ترجمانې ل پیدا کړې خدای بابک تاله خدای د غر په شان ایمان در کړې او داسې کېدې نشي چې څوک دې دومره ونازوي دا سکیده نشی چې څوک دې دومره ونازوي چې کوم مزت در لیاری صاحب جان در کړي ډیر زیات مننه